पार्टी قومي وطن پارٹی زندہ باد قومی وطن پارٹی زندہ باد قومی وطن پارٹی زندہ باد قومی وطن پارٹی زندہ باد افتاب شیرپاو زمون لیډر دی ډیر بهادر دی او نه ډر دی چې د ځوانانو سرلښکر دی دغه زمونږ سکندر دی خدمت په نه راکړي د ټولو پښتنو دا نمبر 1 پارټي قومي وطن پارټي قومي وطن پارټي قومي وطن پارټي قومي وطن پارټي قومی وطن پارٹی زندہ باد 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 حیات شهید قربانی کړي پروا د سر یې نه تکړي